څنګه خپل بد عادتونه پریږدو؟ موږ ټول په دې پوهیږو چې د خپلو بدو عادتونو پریښودل دومره هم سخت نه دي لکه تاسو یې چې په اړه فکر کوئ. که غواړئ وزن کم کړئ، خو د زیاتې ډوډۍ خوړل مو عادت وي. که غواړئ سپما وکړئ، خو زیاتې پیسې مصرفول مو عادت وي. که غواړئ ډیر درس ووایاست خو هره ورځ په ساعتونو وخت په بې ځایه کارونو تیروئ او فکر کوئ چې دغه څه ستاسې په مخ کې خنډ دي، نو دا له پامه وغورځوئ، ځکه دا هیڅ بهانه نشي کیدای، دا یوازې ستاسو بد عادتونه دي او بس. که تاسو له ځان سره کلک هوډ ولرئ، کولی شئ دا هر څه تر خپل کنټرول لاندې راولئ. یوازې له درې تر څلورو اونیو وخت او یو څه تکلیف غواړي، له هغې وروسته ورسره عادت کیږئ. که تاسو هم په ژوند کې له دغه ډول ستونزو سره لاس او ګریوان وئ، د دې پر ځای چې پر ځان غصه شئ او پښیماني وکړئ، همدا اوس هم ناوخته نه دی. لزان سره قاطع پریکړه وکړئ او په ژوند کې مو بدلون راولئ.